د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې هیټر لوبغاړي حضرت الله عزیزی د ازل تاریخي ریکارډونه یا تاریخ جوړ کړ. شملګرو حضرت الله عزیزی څه کړی دی په همدغه ویډیو کې معلومات ترکو. خو ملګرو دغه ویډیو تر پای را سره وګورئ او زموږ یاران ټي یوټیوب چینل سبسکرایب او همدغه ویډیو در سره لایک کړئ. د افغانستان چټک توپوهونکی حضرت الله عزیزی د شلاوریزو لوبو توپوهونکو په نوم لړ کې تر ویرات کولی او ایون مورګن مخکې دی. د کرکټ نړیوالو شورا په تازه درجه بندۍ کې حضرت الله عزیزی که څه هم تر خپل مخکینی مقام ښکته راغلی دی، خو اوس هم هغه د 629 امتیازونو په درلودلو سره په اتم مقام ولاړ دی او د هند لوبډلمشر ویرات کولی او د انګلستان لوبډلمشر ایون مورګن څخه مخکې دی. حضرت الله عزیزی چې د تیر کال د ایلین پر وړاندې چټکه توپوهنه ترسره کړې وه او په شلو ورځو لوبو کې ښه ځلیدلی دی، د کرکټ نړیوالو شورا د توپوهونکو په درجه بندۍ کې 15 مقام ته رسېدلی و چې وروسته بیا شپږم ته لاړه او ورپسې اتم ته ښکته شو. خو نوموړی اوس هم د هند کرکټ ملي لوبډلې لوبډلمشر ویرات کولی او د انګلستان لوبډلې لوبډلمشر ایون مورګن نام مخکې دی. ویرات کولی چې په ټیسټ او یو ورځنیو لوبو کې تر ټولو مخکښ توپوهونکی دی، خو د شلو ورځو توپوهونکو په درجه بندۍ کې تازه د 603 امتیازونو درلودلو سره نهم مقام ته راغلی دی. همداراز ایون مورګن بیا د 603 امتیازونو سره لسم مقام کې ځای لري. په نورو توپوهونکو کې د پاکستان بابر اعظم بیا په 809 امتیازونو سره په لومړي مقام، د استرالیا ارون پینچ د 810 امتیازونو سره په دویم مقام، د انګلستان ډیوډ میلن د 902 امتیازونو په درلودلو سره په دریم مقام، او د استرالیا کوین مینرو د 980 امتیازونو په درلودلو سره په څلورم مقام کې ځای لري. د استرالیا کرین میکسول په 868 امتیازونو سره په د هند کې ال راهول د 868 امتیازونو سره په شپږم مقام، او د ویست انډیز ایوان لویس په 609 امتیازونو سره په اووم مقام کې راغلی دی.